بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. گورنمنٹ ہائی سکول ششن للونے ز ډیر زیات خوشاله ما بشرو ده تاسو ډیر محترم پرنسپل سی زو تر کالج دا ویم د مینینا او سکندر خان ایڈوکیټ سی په خپل وکالت هم کړی دی او دلته تاسو پرنسپل هم دی اصول خبرې دی بشرو دا ډیر لازمی دی دا واره د خپل پیس کې پوری وټه کې غوړې څنګه سر خبر وکړه کنه دنیا ما ته په انتظار باندې مارا واړی ټلیفونونه راته کې اوس هم په خبر کې مې دوه پروګرامونه دی په انتظار ټی وی ریډیو یو سبل څه و چون کې دا ششنو لیلونه دا زما خاور ده زره دی خاورې بچی منو زما خپل یو تړونی چې زرا شما تاسو سره کېنه ما تاسو سره خبرې وکم زکه چې زمنګ او تاسو د ټولو کور نه غره شریک دی مونږ ته یو بل معلوم دی چې مونږ سومره ردی سیمه خلک خوارانو اجزانو تاسو هم دا په علم کې وی چې دلته ډیر خلک د کولې مزدوران دي او د کولې دومره سخت مزدوري ده زویا چې هلته تاسو زه خو په خپله تلی یمه تاسو کې به څوک نه تلي چې هلته خلک دیارلس سوه فوټه څوارلس سوه فوټه لاندې په کوله کې کار کوي ستاسو ورونه یې ستاسو رتر زامن یې ستاسو والدین یې تاسو په څویم کې کم کلاس کې تاسو سکس سیون او بل ها ایټ نائن ټن پورې دا ټولې تاسو دي چون کې تاسو ته به دا پته لوی لوی جنکۍ یو دوه درې ډېرې اهمې خبرې درته کوم هغه په دې باندې چې تعلیم څومره اهم دی ما ځان سره ګلوې شوم په دې بنیاد راوستا دا اوس په خپله باندې بی ایس کې دلته زمونږ له شامله کیمپس نه نو دې ته ما دا هم ویلې دي چې تعلیم ډېر زیات مهم دی د پاره دی زکه چې مور چې دانو لري په غیږ کې د بچی تربیت کې ماشوم دارالوي نو چې یو مور ان پړی جاهل نه ناپوهه نو به په پوره معاشره چې دنو هغه با ان پړی جاهل وي ناپوهه وي تاسو دغه ګراوند هم مولید او زما ژرم خو چې د تر شاملې خلک دا په دی انګریزي کې وتوي کنه هیومن ډیولپمنټ انډیکس چې ده کنه د انسانانو د ترقۍ چې کوم ریښه د پاره کې شامل ډیر رستو پاتې ده نو دا چې تاسو هم رستو پاتې دلته نه خاص ګراوند شته نه څه سپورتس کمپلیکس شته ستاسو شانته د ووم اتم نه هم لسم جن کی چې وی په پیښور کې یا په اسلام آباد کې دا غو د پر ډیر خپل ماحول را جوړ شوی انډور گیمز دا کوم جن کی چې ګوره کرکټ ته تللی دي سو پایلټان دي سو انجینران دي سو صحافت ته تللی دي اصل اسمان نه دی راغلی دا ستاسو غن جن کی دي ز په خپل باندې د زل شانلې د لونې یو ډکه باندې کور دا غین وروته مو اوس په پوره دنیا کې ګرځما ز دغه پښتنو د ریسی مر دین نمائندګي کومه لہذا دا یو خبره تاسو خپل په ځین کې کېږي چې کله به هم مایوسه کېږي نو کله به هم دا نه وایي چې دا خو مونږ یې څوم نشو کولای او مونږ خوارانو او جزانو تاسو له الله تعالی یو ډیر لوی مقدر کړی دا دې زه ته ججنه کې را رسی په ځل شان لکه نو تاسو له الله تعالی هغه د ګوتو پښمار خصوصي خلک چې نه کوي اوس هم ټول د کور په کارونو کې اجزانی لګي د چا په ډو کې عمر کې ودونه وشي نو هغه د خپل سبق نه د خپل دغه سلسله نه محروم پاتې شي لہذا تاسو هغه جن کوي چې تاسو له خدای پاک دمو قرار کړی دا چې تاسو دلته رالې د سکول موقده د سبق موقده د زده کړو موقده او تاسو په شاو باندې اوس یوازې تاسو نه غوړې تاسو زمونږ د ټولو جن کو نمائندګانی دا ک بازار یا دا ک مسکان دا ک سنا دا ک تاسو ک نور جن کوي دي ک تاسو یو ښه کار وکړ د بری سکول کې تاسو نه تکړه تکړه افسران یو ختی لوی لوی جن کوي یو ختی نو سوال به زم خپل بچی را لګلې شما بل څو بم خپل بچی را لګلې شي او خدای مکه که تاسو چرته دلته اکثر مونږ وینو ګورو کنه انساني انسان سره هر قسم حالات مخه درات لشي که تاسو نه چرته داسې حرکت شو په ناپوهي کې یا پسکه نو مې په ټول خلک سوې چې موږ سکولونو ته خوځې جنې لګین او داغه به داخلي داغه به داخلي لہذا سبق بوم ویو مخکې بوم زو د پوره دنیا هم تاسو دا خو زمونږ د پښتنو خپل یو ثقافت دی خپل یو ریواج دی خپل یو دستور دی دا ګوره ما اوس ګلوې شو نه ځان سره راوستا خو په خاص خپل یو ثقافت یو ریواج کې مونږ بعد سبق په نوم باندې اغه چې زونه اغه کارونه نه کوي چې د نورو خلکو بیره سبق نه زړتوش لہذا د مور پلار بوم خیال ساتو د معاشره بوم خیال ساتو مور پلار یو دومره لوی احسان یو قسمه په مونږه کړی دی چې هغه خپل هغه شمله مونږ لا په دې شکل کې راکړي چې مونږ باغ درنو مونږ خپل د مور د صادر خیال ساتو خپل د پلار د شملې به خیال ساتو نو خدای مکا تاسو ته پته ده معاشره وی دی کې الکان وی دی کې جنکی وی یو نظام وی نو دغه چې زونه په ټیک ټاک خیال ساتو چې زمونږ مور پلار په مونږ باندې کوم اعتبار کړی دی زمونږ مور پلار په مونږ باندې کوم باور کړی دی چې هغه باور مونږ مات نه دویمه خبره دا ډیره زیات لازمی ده او دا زه په هر ځای کې کوم تاسو چون کې ماشومانی یې کما مور چې تعلیم یافته نه د تعلیم مقصد غره بالکل دا نه دی چې تاسو د خامخا تعلیم وکړئ نو تاسو د نوکریا نه کوي یعنی تاسو پیسې ګټئ د تعلیم مقصد دا دی چې تاسو په ذهنونو کې رانه راشي تاسو په ذهنونو کې علم راشي تاسو به وینئ زمونږه د کلی په معاشره کې د لونه په معاشره کې په خصوصي توګه باندې چاوي تاوي غیبتونه
یداغی جواغی داسی و پراغی منگا دلتا پا نفسیتی بیمارو که پراتو یو بل مو پا زور بانی بیماران کردی دی مسئله را کنو را کنو تر تو چه داغی نیو غطا بای منی جوڑا شوی تاسو گو رای اکثر زمانگا دیر مسئله چی سڑی روان شی توپکی راوالی اغی کرده دی خزو سن سکرداروی تکڑا خزا چی دا لکه پیغمبر صلی اللہ علیه و علیه و سلم یو پیرا پا ممبر بانده ناسو نو داغا ناسو ها با تپوسو کچستا پا انسانانو که دا طول نزیاد چوک وقت دی نو آغا تا ویچه عائشه عائشه دا آغا بی بیوه نو بیت تپوسو کچه چوک دی وقت دی نو آغا بی ویچه عائشه او بیت تپوسو کچه بیا دی پا درم نمبر چوک وقت دی نو آغا تا بی ویچه زما دا عائشه پلار وقت دی یعنی دلتا آغا دا عائشه پا نوم بانده زور ورکو زکا چه عائشه چه ونو یو دیر لویا عظیم خزوا دا آغا وقت آغا ولی عظیم وقت چه آغا با مسئله حوارا ولی فکور کشخده کشاله لانجه نو آغا با پدری و بردباره سرا پا علم سرا پا خکولی انداز سرا زمانگا ندیسی می ما کتلی دی پل لونهی که به زمانگا خصوصی شانگله چون که زمان دا مورو پلار کلی ده نو زمانگا نیم پا نیما خزی چی دی نو آغا نفسیتی بیمارانی دی بیمارانی ولی دی چه آغا پا کور که راگیر شوی دی دا قسم چه یو کنده یو آغا هیس بهار تر و نوزی سکول تر نشی کالج تلاڑی نشی یونیورسٹی تلاڑی نشی لہذا تاسو لگو ریاد ساتے خواه خدای با در نردی ٹک ٹاک تا پوست کئی خدای در لدا مخرا کڑی دا چه تاسو سکول تر آشی دا کالج دا بندی استازان تاسو سر وی نور در تا پوهان وی دا دیون دا گا علم زده کئی خپل سوچ وسیع کئی خپل کور که خکولی خکولی خبری کوئی خپل مورو پلار سره خپل خپل خبري کوي زکه تاسو ته پته ده زمونږ ډېرې مسلې کله بیماری کله غریبی کله پیسې نه کله کور نه جوړ نو انسان سره که هیڅ هم نه کنه او صرف دا یو جوړه اغوستې جامې وي نو د قیمت په لکاو ډالره دی د ده زړه د ده مازغه د ده سترګې د ده ګورده ګوره تاسو ټول جوړ روغ موټ یې هېچا خو الله تعالی نه ویلي کنه چې ما روغ پیدا کړه ډېر خلک دي چې د هغو پښې نشته دی ډېر خلک دي چې د هغو لاس نشته دی ډېر خلک دي چې هغو د بصارت نه محرومه دي نو تاسو له خدای پاک سرجي راځئ دي تاسو له خدای پاک دا یوه ډېره لویه مقدر کړې ده چې یو خو په لاس خپو عقل فکر باندې روغ یې ما ستاسو په علم کې دا هم راوسته چې زمونږه د پښتنې منطقې خواوشا 90% زنانه چې دي هغه نفسیاتي بیمارانې دي هغو ځکه بیمارانې دي چې په دې منطقه باندې یو خطرناک جنګ تیر شو او په هغه جنگ کې د ټولو نه زیاتې مسلې چې دي هغه ښځو ته راغلې سړی خو بیا هم بهر ته ووته اسلام آباد ته لاړه یو ځای بل ځای ته زمونږ ښځې یا په کورونو باندې پاتې شوې یا د هغو خپلو بچو سره پاتې شوې نو د هغو اکسپوجر ونه شو آوټینګ ونه شو تاسو په هغه بلیسټ خلکو کې یئ یا د الله تعالی هغه خصوصي رحمت په تاسو باندې دی چې تاسو ته دا یو موقع میلاو دی چې راغلی یئ د دې نه به داسې فایده لئ چې دا به نه ګورئ چې تاسو صرف سکول ته راشئ او واپس کور ته لاړ شئ تاسو به د ځان په شا باندې یو ډېر لوی تحریک د ځان سره وړئ ما تاسو ته د حضرت عائشې خبره وکړه ما تاسو ته د خدیجې بیبي خبره وکړه او په دې اوسني وختونو کې که بیا موږ ګورو نو باچا خان بابا په خپل تحریک کې د خپلې لور نه شروع کړې وه یا بیا سینګ بیبي زمونږ د پښتنو ښځو یو ډېر لوی کردار دی خو په دې کې دا ډېره زیاته مهمه ده ګورئ دا یاد ساتئ دا خبره په ریکارډ باندې هم راځي موږ اکثر چې متاثره کیږو نو موږ باید د یورپ نه متاثره شو چې امریکا کې داسې یو په لندن کې داسې یاد ساتئ زمونږ د پښتنو خپله 15-16 زره کلنۍ یو ډېر مضبوط تاریخ دی یو ډېر مضبوط تهذیب دی خلکو ته حجره موږ ښودلې ده جرګه ورته موږ ښودلې ده زمونږ د میوند ملالې هغه وایي که نه چې زما ملالې پې د لوی میوند غزا ګټلې ظاهره ته د یا قربان د زوره څه خبرې هغې ډېر په حیا په عزت ډېر په خپله پښتنه ډیګنیټي کې څه ته چې موږ پښتون شان او شوکت یو په هغې کې هغې خپل د وطن د خاورې د قام دفاع کړې ده زه په دې هم ډېر زیات خوشحاله یم دا زه تاسو ته ګورئ د زړه د تله ویم کالج دا زما هم ډېر محترم دی زما استاد یې زه ګڼم او یقینا چې خدای ورته دا جذبه ورکړې ده چې دا سړی نه ستړی کېږي ګنې یاد ساتئ دلته خلک ستړي شي دو ورځې یو کار وکړي دوه هفتې وکړي دوه میاشتې وکړي دوه کاله وکړي بیا زړه مات شي چې دا خو نه ټیکېږي دا هغه سړی دی چې خدای پاک پکې دا تحریک پیدا کړی دی او یقین وکړئ ګورئ ما ته چې سر فون وکړو نو ما ورته دا ویلي نه دی مست میسرجي زه رالم ځکه چې یو سړی دومره لوی کار کوي او هغه ستاسو لپاره کوي د قام د بچو لپاره کوي نو دا بیا ستاسو هم فرض جوړیږي ګورئ چې تاسو هم د دې بیا څه نه څه ریوارډ واپس ورکئ سر ته نه دې معاشرې ته دې نظام ته دې سیستم ته ما تاسو ته ووایي تاسو خپل د مور و پلار تسلي یئ تاسو خپل د خویندو وروڼو تسلي یئ تاسو د تره او ماما کاکا تسلي یئ لہذا دا به زما عزیزانه التجا وي تاسو ته همبل ریکوست به وي تاسو ته چې ستاسو په شا باندې ګورئ زمونږ ډېرې هیلې دي ډېر باور دی ځکه نن به لوی شو یونیورسټۍ ته لېږمه
نو په دې بنیاد باندې چې د دې پښابانه یو پښتنه حیا پرته ده. تاسو کومور بل را لګی ګوره دا وړي وړي خبرې یو بل سره داسې هغه ډېرې د علم او ثقیلې خبرې درته نه کومه د کور نه غري وړي وړي خبرې کومه په دې وړو وړو خبرو کې ګوره مو پریوزئ چې فلاني الک خاطر ولېږو او دغلته یې راوغورځو فلاني الک د موبایل نمبر راوغورځو فلاني الک په کوڅه کې ولاړو دا ګلوېش چې کله پېښور ته راغله هلته دا ما یو زیاته ټویشن له لېږله دې ته ما دا وویو ما ګلوېش یاد ساته زه مې داسې نه شم کولی چې ته مې د لاسه نسلې او اکیډمۍ ته دې بوځمه او بیا دې راولمه. لہذا تما راوستي تما داخل کړی او ستاما دا تربیت وکړو چې دا ستا ټولې هلې ځلې منډې تړې کړې مې تتلو راته دا استادې موري ده. دلته بالکانو مودريږي څوک بشپېلې وهي څوک بچغه وهي خو دا استادې موري ده چې تخپل د پښتنې حیا تقدس خیال څنګه ساتي. لہذا ځکه هم د دې خبرې په حق کې نه ما چې جنې سره ورور راځي او پلار راځي او تر راځي د جنې داسې تربیت پکار دی چې دا غي سره هیڅوک ناراضي دا غي سره خپل پښتنې حیا راځي دا غي سره خپل باور راځي دا غي سره خپل د مور او پلار هغه شملا او هغه صدر راځي داسې یو تربیت د جنې پکار دی. لہذا تاسو وس لوی جنې کوي د وم اتم نه حمله سم دا خبره یوازې ځان پوری محدود مې ساتي. تاسو یو داسې کردار اولو بوي چې څومره هم زمنګ د کلی کور جنې خلک کولی نه راليږي پدې کې یو وجه د غربت ته ما چې څومره ریسرچ کړی دی دویم وجه پکې دا هم ده چې دلته خلک سوي چې الکانی او نانا جنې نشو لېګلې او پتن لېګې او څه مسله براته جوړه کیو مسله د بهر هیڅوک نشو جوړولې ټولې مسلې چې دې ځان نه جوړېږي یاد ساتي ګوره زه په دنیا کې ګرځم او په دې باندې د دنیا محققین ریسرچر د وشړنکار متفق دي چې په دنیا کې تا ته هیڅوک مسله نشو جوړولې تر څو چې تا ځان ته مسله نه جوړ کړې. لہذا پزان باندې اعتماد وکي پزان باندې باور وکي او دا خبره هم تاسو ته کومه ګوره د قدرت یا د الله تعالی خپل یو نظام دی. کله چې تاسو د الله تعالی په نظام کې په خولي طریقې سره چلیږئ کنه یاد ساتئ جن بو د حیا وی جن بو د عزت وی خولي د جن ملګری به هم ملاويږي. دا څه خبره نشته چې انسان په دې کې حواس باخته شي یا د تادیق کار شي یا د املوټون ګوخ کار شي نه پزان باندې وای په خاموشي سره دومره مهنت وکي چې تاسو کامیابی به چلیو باسي. نو دا یو خبره زه هم دکې لراغلی اومدې ارز لا چې تاسو لا چې کوم مقاله تعالی درکړی دا تاسو چې اوس هم زمنګ د هایر ایجوکیشن یو ریسرچ راوخلې په پاکستان کې خوښه 80% خزي چې دي هغه د بنیادی تعلیم نه محروم دي. تاسو په هغه 80% خزو کې یي په ځل شامل کې بیا په لړونې کې بیا په ششونو کې ګوره دا یو ډیر لري پر تاسو مده چې تاسو ته خدای په دامه مقدر کړی دا دا مو خو غره غنیمت وګڼي او دا سې کردار اولو بوي چې تاسو مور پلار دې ته او هسيږي چې هغه خپل بل بچي هم رولېږي او تاسو هم په مستقل توګه باندې رولېږي. دا یو ځل بیا د کالج د ډیر څه ته شکریا ده کوم او تاسو ردا باور در کوم دا ویډیو به هم زموږ کې رسومه زب زمون چې څومره اعلی چارواکي دي دا که شوکت یوسف زید دی کامیر مقام دی کرشاد دی کوم ملګری دی فیصل زیب دی هغه ته به دا ریکوست هم کوم چې تاسو له دلته داسې یو گراوند را جوړ کی چې باغې کې تاسو دا نور ایکسترا اکټیویټیز چي ټیبل ټینس دی بیډمنټن دی زکه ما تاسو ته ویو غواړم جنګو کې هر هغه توان شتره کم چې الکان کولې شي پایلټ کرکټ جرنالیزم انجینیرینګ خو تاسو ته دا موقع پکار ده او دا موقع به درته مونږ هر کوشش کوو چې را پیدا کو کالج دا تاسو سره انتهایی ژوند مهنت کوي د کالج دا باور هم مات نه کوي دا سکردار کوي چې د کالج دا جذبه نور ځواني شي او د نور د خدمتو کې لري قام او زه کالج دا ته هم دا یو تسلی ورکوم چې تاسو دا ټول حل زلي ما تاسو ته وخت وي چې دا کائنات دا چاپیر چل دا غرونه دا نخترونه دا خړ زمونږه دا به گواوی گوا چې دلته په ششنو کې یو څوک لګیاو یو فکر او غد انسانيت لپاره کار کو او تاسو به یوازې یو جنې نه تاسو نه با د خیر یو لوی سرچینه جوړیږي او دا به زمونږ په دې پوره معاشره کې خوريږي. زه اکثر خلکو ته دا خبره کومه د لیلونې دوه قمر خاص کړې دا کله زه وستلې ما دوبۍ ته تللې ما نو هلته کالج دا خورپقان نوم یو خارو تاسو یقین وکړئ د خورپقان ګورا بادي به یا سلور لا کوي یا پنځه لا کوي بادي به د هغه ځای کلچر 200 کال زوړ کلچر هغه ژوندې ساتلې هغه مشران عربان د سر نه به هغه دغه تو کړی وو او ټوکی به پراته او ټول بناسو اغه کله په شریک باندې دومره خسته کړو چې هغه ته په لکاو باندې سیلګری او هغه ته ټورش راتلو نو هغه بهر نه چانو جوړ کړي دی خلکو په خپل باندې هغه زړې بلې وي پکې هغه د لرګو دروازې وي پکې هغه لاټینونو پکې دغه څه زمونږ د عقلې کدا سور دي تاریخ وګوري دا ډېر د حیا د عزت یو ترن کله پاد شوی دی. نو دینه په بهر نه څوک نه راځي ګوري اباسین څه وای چې د خدای لپاره پښتنو ځانو نه پیژنې تاسو لپاره خو بزان له پیغمبر نه راځي نو دلته به بل څوک نه راځي
چوریا منګه تاسو په داخله کې خسته کو یا ساتي ګوره او سلام وکلم نه ویلې کچرته منګه په شریک باندې راغون شو د دې کلی د خایس د پاره د دې د جوړخ د پاره لکه څنګه چې کالج دا دلته دا وړه شمه بل کړی ده کدا سی یو شمه لکه د ششونو د سکول دی کدا سی منګه په چوربټ کې بل کو کدا سی منګه په کټ کې بل کو او منګه په هر کلی کې خدای پاک یو یو کالج دا راکی سوچ کوي د کلی نه بل هر ځای نه یو شمه یو رڼا راوځي او دغه رڼاګانې چې را یو شي د لړۍ دا پوره کلی چې دی د انور په بدی باندې خور شو موږ ټول آباد شو موږ ټول خوشاله شو په دغه جذبه سره اوسئ چې الله تعالی موږ پیدا کړی او الله تعالی وایي چې لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم نو انسان کې صرف سړی نه دی ګوره انسان کې خزم راځي نو الله تعالی چې زمونږ په سر باندې قسم خوري هغه وایي چې زه په تین او په زیتون باندې قسم خورم چې انسان چې دی د احسن تقویم دی نو بیا موږ له هم پکار ده چې الله موږ له دومره سره کړی دی چې هغه موږ ته احسن تقویم وایي او په موږ قسم خوري چې موږ د الله د قسم هم خیال وساتو او موږ خپل د مور او پلار خپل د استادانو خپل د معاشرې د دې خاورې ګني که چرته موږ دلته زیاتی وکړو یا داسې کردار وکړو چې زمونږ د وجې نه بیا خلک خپل بچی نه رالیږي سکول ته الله تعالی به موږ کله هم معاف نه کړي او خدای مکه که دا یوه سترګه یې رانه واغسته یا زمونږ د ژبې د ګویایي بنده شوه سوچ کوی بیا به څه کېږي دغه هر څه چې الله موږ ته راکړی دي راځئ چې د نن نه دغه جذبه راپیدا کړو دغه ایمان تیر کړو او دغه ژمنه واده وکړو چې موږ به د الله په کائنات کې په ښکلي انداز باندې کار کوو د یو بل د حیا عزت په خیال ساتو دغه خبره مې ته وکړه چې د دې نه ځان هم وساتئ چې اوی او تاوی او کلی او دغې هغې خو داسې وي او اپلانې جدا وکړو دې څیزونه موږ دومره وروسته پاتې کړو چې موږ یې د ژوند نه رښتیا خبره د ودرولي تاسو به دا یو تحریک په خپلو کورونو کې شروع کوئ چې ستاسو مور څه خبره وکړي تسلي به ورکړئ چې نه نه مورې خیر دی که هغې دا خبره کړې د هغې به څه مجبوري وه هغه هوښیاران وایي که نه چې کله تر یو سړي سره هغه سره همدردي کې او هغه وایي چې زما په بوټ کې غنه تللې ده نو ته به داسې نه وایې چې دا خو به تا ډېر خوږی دا غنه او ده ته به د دا بوټ واخلې دا به واغوندې یو پنځه شپږ قدمونه به پکې واخلې تا ته به اله احساس وشي چې د دې سړي څه مجبوري ده دغسې کله چې تاسو ته څوک خبره وکړي یا قار غوسه یا دړو کې نو تاسو دا سړي مجبوري محسوس کوئ چې دلته به څه کور کې مسله وه څه شر به کړی نو ښه په تسلۍ باندې او اصل جهاد چې دی نو هغه په چا باندې غوسه کول نه دي اصل جهاد خپله غوسه سکل دي او بل انسان ته لار ورکول دي نو هم په دغه پیغام سره زه به انشاءالله بیا بیا راځم او خدای دې وکړي کالج دا لدیم خدای عمر ورکړي تاسو لدیم خدای عمر ورکړي چې زه د نن نه درې څلور پنځه کاله پس بیا راځم او تاسو نه ډېرې تکړه تکړه جنکۍ ختلي بیا به زه دا هیله هم کوم د کالج دانه چې زما په ځای به دلته یو جنۍ هم ولاړی او هغه به تاسو ته دا خبره کوي او ما تاسو ته ووایي چې ګورې هر هغه څوک چې هغه خپل احساس خیال ساتي هر هغه څوک چې هغه په دې ایمان او په دې جذبه باندې دی چې زه به څه کوم نو هغه کولی شي او هر هغه څوک چې هغه وایي چې زه نشم کولی که نه نو بیا که د دنیا راولی نو هغه به هېڅ هم نشي کولی نو ځان سره هم دغه سوچ کوئ هر ماښام چې سملئ دا هم د سایکالوجي ماهرین دا وایي زمونږ په ذهن کې ډېرې مسلې راشي قار غوسه دړ یو بل سره لانجې نو کم سړی چې په ذهن کې یوه نیګیټیو خبره ساتي منفي خبره که نه د دې مثال د یو کیلو ګند دی نو تاسو سوچ کوئ چې یو کیلو ګند یوه شپه بله شپه بله شپه نو چې تاسو یوه میاشت نیګیټیویټي کې پاتې شئ نو په دړو باندې ګند ستاسو په ذهن کې پاتې شي هر ماښام چې اوده کېږئ د نفسیاتو ماهرین دا وایي د ذهن نه دا ټول ګند وباسئ په دې ذهن کې بس داسې یو بټن پیدا کړئ هغه واړه وچې ټول خلک مې معاف کړه هر سهار چې پاسئ نو اول د الله نه لاک لاک شکر ادا کوئ چې تاسو جوړ یې ځکه چې مونږ چې اوده کېږو اللهم بسمک اموت و احیا مونږ چې یا الله ستا په حکم مړ کېږم او بیا به سبا زما راپاسئ نو د غرمه غداري د شپې نه مونږ راپاسو راویښ شو شکر ادا کړئ د الله نوې ورځې درله راکړه نو د نوي احساس سره د الله په کائنات کې یو نوی کار شروع کړو دغه کار دغسې مخکې بوځئ زه به خپلې دا خبرې چونکې تاسو ماشومان هم وایئ چې لږې خوشحاله شئ د ګلویش دپاره ما ډېر مخکې یو غزل لیکلی و هغه به تاسو سره شریک کړم چې یو خو زوروره ده او سمه جنګ ببره ده یو خو زوروره ده سمه جنګ ببره ده تور کمیس د سروې قد دا جوړې ډبره ده او دلته چې مکتب ته ځي پیغله څومره نره ده دلته چې مکتب ته ځي پیغله څومره نره ده یا وای چې مکه مکه مولا امن خو کون تر ده او دې مور نه بچې رک دی دا مور چې او تر ده او دا چې په کرس کرس خان دی دا زما د سره ده دا جنې ټپې وای مان معتبر ده او زه په نوم افسر ما دا پورا افسر ده خوشاله اوسئ.